وجود خفه دی رانه وروسته مې خوب لیده چې نور وجود خفه دی رانه چې وده کېدم ستا په رومال باندې مې سر کېښودو وروسته مې خوب لیده چې نور وجود خفه دی رانه چې وده کېدم ستا په رومال باندې مې سر کېښودو ستا د راتلو انتظار دومره مودې واخیستې چې ستا د راتلو انتظار دومره مودې واخیستې چې اخر د خپل زړه په دیوال باندې مې سر کېښودو د زړه په تل باندې سنمه لګي د زړه په تل باندې سنمه لګي زه چې په تا غزل لیکمه لګي جانان چې راغی دا یې وښودله جانان چې راغی دا یې وښودله چې سپرلی څنګه بې موسمه لګي ما د هغې د لاس اوبه څکلي دي ما د هغې د لاس اوبه څکلي دي ما ته اوس تنده ډېره کمه لګي د چا د مینې رشته شته ورسره د چا د مینې رشته شته ورسره په دغه قبر د شپې شمه لګي د چا د مینې رشته شته ورسره په دغه قبر د شپې شمه لګي د خپل وجود کومې ټوټې درکمه د خپل وجود کومې ټوټې درکمه دا ستا به څه محترمه لګي د خپل وجود کومې ټوټې درکمه دا ستا به څه محترمه لګي دا سړی ستا خوال راځي منصوره دا سړی ستا خوال راځي منصوره دا سړی ستا غوندې بېغمه لګي د خپل وجود کومې ټوټې درکمه دا ستا به څه محترمه لګي د چا د مینې رشته شته ورسره په دغه قبر د شپې شمه لګي ما د هغې د لاس اوبه څکلي دي ما ته اوس تنده ډېره کمه لګي ډېرې مجبورۍ ډېر ارمانونه وي خو د اولاد ډېرې مجبورۍ ډېر ارمانونه وي خو بابا په څه باندې پوهېږي په څه نه پوهېږي پس له خدایه که څوک پیژني د زړه خبره پس له خدایه که څوک پیژني د زړه خبره نو هغه مور ده چې د خپل بچي په زړه پوهېږي نه د چا تریو تندي ته ګوري نه گفتار ته ګوري ګرانې خبرې اسانېږي یار چې یار ته ګوري داسې ناڅاپه جوړېدو یې حیراني پیدا کړه داسې ناڅاپه جوړېدو یې حیراني پیدا کړه طبیب میلمه ته سیکوي کله بیمار ته ګوري لکه یوسف په وینو سور د کمیس راغی راله لکه یوسف په وینو سور د کمیس راغی راله خو یعقوبي سترګې مې هغسې ستا لار ته ګوري سلوی کردار مې دی د تار تار ګریوانه په عشق کې سلوی کردار مې دی د تار تار ګریوانه په عشق کې څه به تېر شم چې د خپل زلفو تار ته ګوري یا خو په بړق بړق په خندا شي یا یې غره ونیسي یا خو په بړق بړق په خندا شي یا یې غره ونیسي دا څوک چې ما ته ګوري او بیا ستا انتظار ته ګوري چې درد شدت اونکې نیغ یو بل ته نشي کتی چې درد شدت اونکې نیغ یو بل ته نشي کتی چې یوې سترګې چې کوي بلې رخسار ته ګوري چې درد شدت اونکې نیغ یو بل ته نشي کتی چې یوې سترګې چې کوي بلې رخسار ته ګوري زر دعا وغواړي چې دواړه سلامت دي وي تل زر دعا وغواړي چې دواړه سلامت دي وي تل منصور چې ستا په اوږو ستا د زلفو بار ته ګوري داسې ناڅاپه جوړېدو حیراني پیدا کړه طبیب میلمه ته سیکوي کله بیمار ته ګوري سلوی کردار مې دی د تار تار ګریوانه په عشق کې څه به تېر شم چې د خپلو زلفو تار ته ګوري لکه یوسف په وینو سور د کمیس راغی خو یعقوبي سترګې مې هغسې ستا لار ته ګوري عشق په باب به مې سر ایښی وي او مړ به یمه د عشق په باب به مې سر ایښی وي او مړ به یمه په یو ګلاب به مې سر ایښی وي او مړ به یمه د عشق په باب به مې سر ایښی وي او مړ به یمه په یو ګلاب به مې سر ایښی وي او مړ به یمه که تنها مړو مو نه واورئ ما به نه خوځوئ که تنها مړو مو نه واورئ ما به نه خوځوئ په خپل حساب به مې سر ایښی وي او مړ به یمه که تنها مړو مو نه واورئ ما به نه خوځوئ په خپل حساب به مې سر ایښی وي او مړ به یمه راته چې مخ پې پټوې که په لاس راغی راله ستا په ایجاب به مې سر ایښی وي او مړ به یمه که دې زما
د درد نغمه پکې راپورته کړله که زما د درد نغمه پکې راپورته کړله په دې رباب به مې سر ایښی وي او مړ به یمه که مې خپل یو شعر د خولې نه د هغې واورېدو که مې خپل یو شعر د خولې نه د هغې واورېدو په خپل کتاب به مې سر ایښی وي او مړ به یمه ما خه په ډاګه ستا نامه کتاب کې ولیکله ما خه په ډاګه ستا نامه کتاب کې ولیکله د دې هنر زده کولو رالوي نه وس کې د خپل کتاب پاڼه مې ولید کوڅه کې د یار د خپل کتاب پاڼه مې ولید کوڅه کې د یار ما ویل اوس په منصور جانه شاعري وکړم که مې خپل یو غزل د خولې نه د هغې واورېدو که مې خپل یو غزل د خولې نه د هغې واورېدو په خپل کتاب به مې سر ایښی وي او مړ به یم